نده جمعه ده منظرونو ډیر فضیلت ده دوین داده که نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی وی ده جمعه پرد پا ما درود دیر وای ولی وی پنور و روزو ستاسو ده درود ما تا فرشته روڑی را رسی خو ده جمعه دیر وزی تیساتی او د جمعې په ورځ باندې انتظار نشته چې ته څنګه درود شریف ووایې پروردګار یې نیخ په نیغمانه راورسوئ نو صحابه دې تپوس کوي وایي د الله رسوله زموږ درود شریف تا ته پیش کیږي وی او نو ستا وجود خو به خورې شوي زموږ درود به څنګه تاته اورې او تا ته به پیش کیږي وی ان الله حرم على الارض ان تاكل اجساد الانبیاء وی الله په ځمکه د پیغمبر وجود خوړل حرام کړي زمکه د پیغمبر وجود ده نو یو درود شریف رونو د جمعې پر بلکې یو حدیث کې راځي چې بغیر د جمعې نه درود اووي نو یو په یو یو په لس الله اجر ورکوي او د جمعې پر ورځ چېرې په نبی علیه السلام درود اووي د هغې ثواب یو په اویا دی یو ځل چې دې اووي دومره ثواب به کېږي لکه اویا ځله چې تا په نبی علیه السلام مبارک درود شریف ویلی یو خو یې دا برکت شو دویم وروڼو د جمعې په ورځ چې څوک مړ شو ما من مسلم او مسلمت یموت یوم الجمعة او ليلة الجمعة الا وقی فتنة القبر چې کوم سړی یا ښځه د جمعې په ورځ یا د جمعې په شپه مړ شي نو الله پاک به دغې سړي لا یا دغې ښځې لا د قبر عذاب معاف کړي د قبر عذاب ډېر سخت شی دی الله دې موږ محفوظ کړي ځکه نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې سړی قبر کې کی دی یو عذاب خو یې دا دی چې د قبر هغه خطرناکې فرشتې وله راشي هغه تکې تورې تورې فرشتې وي او په غوږونو کڼۍ وي او په سترګو ړندې وي په غوږ څه نه اوري او په سترګو څه نه ویني دا ولې دا ځکه چې که په سترګو باندې لیدل کوي او په غوږ اورېدل کوي نو کیدی شي په دې انسان رحم راشي دې به چغه وی نو رحم یې پرې رانشي دې به یې ویني نو رحم یې پرې رانشي نو سترګې او غوږونه هغې فرشتو له الله نی ورکړی او یو مضبوط څټکې ورسره په هغې وله غزار ورکوي او داسې غزار ورکوي چې یو غرض وله ورکړي نو دا وجود یې لکه د دې خاورو په شان ته ریزه ریزه شي یو خو یې دا عذاب الله دې موږ وساتي دویم عذاب یې څه دی دا زمونږ پښتانه وایي که نه وایي دا پلانکې غزار ویدړون غرګې دی وایي بشیر جان دې خفه کېږي نه دا ړندو ډېر سخت غزار دی خو دوی چې دوه ړنده اکثر په جنګ شي نو یو بل پرېږدي بل سړی د مری نه ونیسي زمونږ په دې اوتمانځو مدرسه کې زه ومه نو هلته کې یو حافظ صاحب و په سترګو نابینه و زه ناست وم یو طالب راغی ما ته وی هله مولوي صاحب راشي وی هغه طالب یې په درګي و مړ شو ما هم ور منډه کړې هغه مدرسې محتمم صاحب هم موږ ورلو چې ورلو اوس یو طالب په ځمکه پروت دی او خوله کې زګونه راغلي دي او دغه کوي خرخرې کوي او بالکل د خولې نه زګونه دي خدای پاکه او اوس حافظ صاحب چې دی که نه هغه سره یو غټ لرګي دا چوکه وړه ده دا وړه ده د دې په دومره غټ غټ لرګي دی ولاړ دی ولاړ او دا ساده دا چل دی ولاړ دی دا چل دی دا چوکه وسره ده خیر هغه سړي له خو مونږه خپې مې ومږلې ډاکټر هم وله راوسته هغه خدای پاک په هوش کې څه وخت پس راوستیک شو هغه حافظ صاحب ته ما وی مې حافظ صاحب دا دې ولې وو وی ما وی کپ شو ده هغه یې نه پیشو ده مې کپ شو ده مې سوچلې کړه چې غټ لرګي چې کړه د طالب سره په واده نو سروره چې د ړون غرګې الله دې ساتو بیا فرشته ای الله ولا بیا لرګې کم لرګې ورکړې دی سټک خ مضبوط پل او سړی دې راو برې ډېره سخته صدا ده الله دې مساتي موږ په دنیا ډېر غاویرې موږ وایو په دنیا منډې دې او ترډې دې او پیسې دې او ګټل دې او دولت دې او ځمکې دې ټول پکې لګیا یو او آخرت هم یو خو یې دا قبر عذاب دویم زما وروڼو ځمکه پرې راغونډه شي
نو داسې پر غونډه شي نبی علیہ السلام مبارک د الله تعالی د لاسو کې منډه داسې کړې وې. دا پښته په یو بل کې داسې نه نو او د سر د مازغی دی نوکانو نه لاړ. او درې مذهب الله په ماران مقرر کړ. نو کم از کم او یا ماران په یو روایت کې د سلو مارانو ذکر نه او هر مار ولا دروازه دو ټکه ورکي هم په سر دنیا د مال هغه زهر خو په د سر کې وي او په سر هم ټک ورکوي او په لکۍ هم ورکوي دو ټکه ولا ورکوي لکه د مچۍ په لکۍ ټک ورکوي. نو چې او یا ماران شي نو اووه شلې ټکه شو. که سل ماران وي نو دوه سوه ټکه شو. او ټک سین ټک دی داسې ټک دی چې د دنیا مار سړی اوچي چي نو شواروس کې سړی وجني او که شواروس کې بچ شو نو بیا د زهرو هغه اثر رو رو کمیږي او د دغې مار اثر به دونه او یو زرو کالو پورې په تیزۍ روان وي او یو زر. او نبی علیه السلام فرمایي دومره تیز زهرې دي که یو څاڅکی دنیا ته راغې دا شنه بوټي به وچشي یو څاڅکی سره شنه بوټي وچیږي. نو زما رونو چې کم انسان ورته پروت وي او دوه سوه ټکه وله دا مار ورکوي د شواروس کې نو د ده به ساتي الله دې مساتي. او بل عذاب یې څه دی رو بل دا دی چې مخامخ ورته د دوزخ نه کړکۍ کولو شي دی ورته ګوري وې دغه ځای له به ځي چې قیامت راشي او د دوزخ څخه بین او تو وله په هغه سوري راځي. او نبی علیه السلام فرمایي چې کومه بستره ده هغه هم د اور ده چې کوم بالښت دی هغه هم د اور دی او چې کومه جامع ده هغه هم د اور ده. څومره سخت او خطرناک عذاب. لیکن د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي پیغمبر چې کوم سړی د جمعې په ورځ یا د جمعې په ورځ مړ شي الله یې د قبر ده عذاب دوس الله یو احسان دی یو پټي څیز باندې الله خوشاله دی. بعضې وخت به مونږ خلک یو سوال کوي یا طالبان یاره دا خو ډېر ګناهګار ولې جمعې ته جمعه چې دا ولې جمعې را لاندې دی پلانکي سړی خو ډېر ګناهګار او جمعې شپه جمعې ورځ زیم دا خبره د ګناه نه ده. ګناه په خپل ځای ښه شی نه دی نیکي ښه شی دی خو بعضې وخت کې یو عمل یو انسان وکړي الله پرې خوشاله شي. لکه یو سړی مړ شوی و یو بزرګ چا په خوب کې ولیده وی الله در سره څوک کړل وی وی بخل وی پسې و بخلې یاره وی په یو پوټي عمل وی چې د دریاب په غاړه باندې یو ځل ولاړو ما او یو لوی دریابي جزو هغې کې یو سړی انټوشي وکړ. نو نبی علیه السلام فرمایي چې څوک انټوشي وکړي نو هغه دې ووایي الحمدلله او چې څوک یې واوري هغه دې ووایي یرحمک الله. نو وی هغه سړی الحمدلله ووایي وی ما وی چې یرحمک الله وی بیا ملکې وی چې ودرېږه یاره یو رکوټې کښتې په کرې نیسم او ځان دغه سړي له وررسوم او هغه ته په مخامخ وایم چې یرحمک الله. حالانکه په شریعت کې داسې بده لازم پرز نو چې هغه ته دې ځان رسولې وي. نو په کرې باندې یو وړه کښتې ونیوله یو لانچ یې ونیوه او غټې کښتې له دریابي جز دی ځان ورسو نو ورننوته وی دا انټوشې چا کړې وو وی دا دغې سړي کړې وو نو هغه ته وایي یرحمک الله. ګوره په یو پوټي حدیث باندې عمل وکړه او داسې عمل وکړه چې لږې پیسې یې ولګولې وایي چې الله ته مخامخ شوم وایي ما ته وایي چې یاره نور عمل دې پرېږده خپل کار به کوي خو یو وخت کې تا زما د پیغمبر د سنتو د جمدي کولو دپاره لږې پیسې لګولې وې په هغې عمل مې وبخلې زه جنت ته. نو ګوره مسله داسې ده چې څوک انټوشي وکړي نو دی دی الحمدلله ولې دی الحمدلله یو خدا ده چې انټوشي لیونیان نه کوي روغ سړی انټوشي کوي نه دی وي الله له حمد دی ثنا ده چې زه روغ یم. دویم دا دی چې دې سره په دې دماغو کې دا چې کوم ګند نښتې دا ته لاندې راغورځېږي نو دی د الله حمد ادا کړي چې د دې ګند نه خلاص شو. او درېیم دا دی وروڼو چې دا انټوشي څوک کوي دا مخ یې روان شي داسې روان شي که تا دغه وخت کې ځان ته په شیشه کې وکتل ځان نه به هم ویرېږي سترګې یو شان شي پوزې بل شان شي مخ یې بل شان شي نو دې زر بیا الله پاک د دره شکل سم دی وی الحمدلله که دغه انټوشي وخت کې زما کوم شکل و که په دغه شکل زما وجود پاتې شوی بیا بس بیا خو ماشومان مه رانه یرېدل الحمدلله چې زما انټوشي وخت کې کوم شکل خراب شوی چې بیا نو مسله دا ده چې هغه الحمدلله وي ته به یرحمک الله وي او که هغه نه ویلې نو ته یرحمک الله مه وایه هذا الله حمد نادا کی تیسکه او چې هغه یو دوه ځله
انټوشي وکي یو ځل وکه ورسره یرحمک الله ووایه چې بیا وکه او چې درېیم ځل وکه بیا ورته مه وایه ځکه د نبي علیه السلام مبارک په مخ کې یو سړي د قتل وکه ویې رده زکام دی زکام والا دی بیماري ده نو خو به بیا زیات انټوشي کوي نو خیر دی که بیا دې مه وایه نو څه ګناه پکې نشته بدیت نشته یو بل عالم وو هغه الله بخلې وو نو چا په خوب کښې ولید وایي په سال له وبخلې یاره وایي په ډېر معمولي عمل یې وبخلې وایي یو ځل مې خط لیکه نو قلم مې په سی کښې دننه نو په خوا چې به د خلکو دا سی باندې خط کوو نو په هغې کښې به یې دا زمونږ چې ماشومان مونږ پکښې لږه غوندې ګوړه جوړه هغې سره به دا سی ټینګه شوه خیر که ګوړه پکښې نه م وي خو دې لون شیله مچ را ځي اوس خاص شیله مچ را ځي نو قلم یې چې په مشوڼه کښې دننه کړی دی او قلم یې سنګرې سره یو مچ راغلی دی په هغه سی ناست نو ده ورته لږ سات صبر کړی دی که اوس دا قلم ښکته کوم خو دا مچ پاسي زه ودرېږه لږ صبر کوم چې دا مچ لږ موړ شي په دې سی باندې نو هغه مچ هغه سی اوس کله موړ شو نو بې پاسېد نو ده پرې خط ولیکه نو چې مړ شو چا په خوب کښې ولید وایي الله را سره څو کړل وایي وې بخل وایي په کومه ملې وبخلې وایي هغه مچ باندې چې مې رحم کړی وي استاد ګوره مچ په شریعت کښې دا نه شته چې ګنې ته دې وژلې م شي په شریعت مړې که ځکه بلا خطرې د مچانو نه لیکن د ده پړه کښې یو رحم راغی چې دا خو د الله مخلوق دی پرېږده چې دا سی خلاصه کړي په دغه پوټي غوندې رحم باندې الله خوشحاله شو دا انسان یې پرې وبخل نو وروڼو دا مې د دې دپاره راته وایي چې بعضې سړی وایي دا پلانکې خو ډېر ګناهګار وو دا خو ډېر بد عمله وو ګوره دلې الله جمعه ورکړه د جمعې ورځ د جمعې شپې وله ورکړه دا الله قادر او بادشاه دی یو عمل به له ده نه داسې یو وخت کښې شوي چې هغه به الله ته خوښ شوي به د الله په کتاب کښې فیصله شوې ده د جمعې ورځ او جمعې شپه وله ورکړې نو د جمعې ورځ یا د جمعې شپه باندې کوم سړی یا ښځه مسلمان دا پکښې شرط دی چې مړه شي رب العالمین یې د قبر د عذاب نه ساتي څومره د مصیبت نه خلاص شو خرون یو حدیث مې کتاب کښې بل کتل چې د جمعې په ورځ باندې الله تعالی د عام مسلمان په عذاب کښې هم اسانوالی راولي کوم یو مسلمان باندې عذاب شروع دی په قبر کښې چې د جمعې ورځ پرې را شي الله تعالی په ده باندې هم په عذاب کښې تخفیف او اسانوالی راولي او د جمعې دا ورځ شروع کېږي کله دا د جمعې په ورځ د سبا ختو نه د نور د جمعې په ورځ د سبا ختو نه پس شروع شي او د خطا مې وایي د زیارت په ورځ نور پرېوتو نه شروع شي د جمعې شپه د زیارت په ورځ د نور پرېوتو نه د جمعې شپه شروع شي او ختمېږي کله نو ګوره شپه تېره شوه نو بیا ورځ شروع شوه نو ختمېږي د جمعې په ورځ په نور پرېوتو پسې د زیارت په ورځ په نور پرېوتو نه شروع شي او د جمعې په ورځ نور پرېوتو سره ختم شي دې درمیان کښې چې را چانه سوخي جمعې لاندې او که یو سړی د زیارت په ورځ د سار مړ دی یا د غرمې یا د مازدیګر او دې خخ د جمعې په ورځ شو دغې له اعتبار نشته اعتبار سا ختوله دی که یو سړی د جمعې په ورځ مازدیګر یا د نور پرېوتو نه مخکې مړ شو او د خالي په ورځ هم خخ شي د جمعه لاندې کړی نو نبي علیه السلام مبارک فرمایي چې د جمعې په ورځ یا د جمعې په شپه څوک مړ شو الله